السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو مهران ډیزاینز. امید دی تاسو به فوټوشاپ تیر ویډیو کتلی پای کې ما تاسو ته ویلي وو تاسو فوټوشاپ څنګه انسټال کوئ. نو که چا انسټال کړی ټیک ده، که چا نه انسټال کړی نو مهرباني وکړئ ډاونلوډ یې کړئ. ډاونلوډینګ طریقه ما تاسو ته ښودلې ده تیر ویډیو کې چې څنګه به تاسو فوټوشاپ ډاونلوډ کوئ. که څوک ډاونلوډ کولی نه شي یا ورته څه مسلې راځي چونکې دا کریک ورژن چې دی وجې نه که چاته څه مسلې راځي نو تاسو مهرباني وکړئ تاسو نږدې چې کوم د کمپیوټر سافټویر مارکیټ یا سافټویر زون یې هغې ته لاړ شئ او هغې ته ووایئ چې ما دا فوټوشاپ انسټال کړه یا ما له فوټوشاپ راکړه. هغه به تاسو له فوټوشاپ درکړي، خو کوشش به کوئ چې تاسو کم از کم ما تاسو تیر لیکچر کې مو ویلي وو چې 2018-19 ورژن 2018 نه کم ورژن به نه اخلئ. ورته به وایئ ما ته 2018 یا 19 یا 20 یا 21 هر یو چې هغه ورژن، خو 2018 نه شاته نه، مطلب 2017-16 دا به نه انسټالوئ. ټیک ده؟ نو تاسو زر ته زر فوټوشاپ انسټال کړئ. نن په دې لیکچر کې به مونږ د فوټوشاپ مین انټرفیس سټډي کوو چې فوټوشاپ تاسو اوپن کړئ تاسو ته به څه ښکاري، په هغې کې څه څه دي. نو راځئ فوټوشاپ ګورو. کله چې هم تاسو فوټوشاپ اوپن کړئ د فوټوشاپ سکرین به تاسو ته داسې ښکاري. په دې کې له پاسه که تاسو وګورئ ټول نه اول څو بټنز دي، هغه دی فایل، ایډیټ، ایمیج، لیر، ټایپ، سلیکټ، فلټر، 3D ویو، وینډو، هیلپ. دا چې کوم بار دی دې ته مونږ وایو مین مینیو. څنګه چې په السټریټر کې وي تقریبا السټریټر او فوټوشاپ چې کوم دی دا چونکې د یو کمپنۍ ویب سایټس دي نو د شارټ کیز هم یو شانتي دي، د دې انټرفیس هم یو شانتي دی، نو لږ ډېر ډیفرنس دی هغه به مونږ سټډي کوو. ټیک ده؟ خو هلته کې به هم دغه بټنز وو، تقریبا په دې کې یو څو بټنز دي چې هغې اضافه شوي ده، نور هغې کې تقریبا سیم هغه شانتي دی. انټرفیس نه به تاسو ته اندازه لګي، دې ته انټرفیس وایي. انټرفیس دې ته وایي چې دې ته چې کوم ګرافیکس دي نو تاسو وګورئ دا او هغه السټریټر چې کوم سافټویر مونږ ویلی و د دې او د هغې لوک تقریبا چې یو شانتي دی. دې ته مونږ وایو مین مینیو. ټیک ده؟ له پاسه چې کوم تاسو ته دا فایل ښکاري، ایډیټ، ایمیج، لیر، ټایپ، ټیک ده، دې ته مونږ وایو مین مینیو. دې نه علاوه که تاسو راشئ دلته کې کریټ نیو او اوپن مونږ سره دا ټو بټنز دي. نو که زه اوپن باندې کلیک کړم دا ما تاسو ته ویلي و چې اوپن باندې که زه کلیک کړم مونږ سره الریډي اګزسټینګ څه ډاکومنټ وي په فوټو زمونږ په دې پي سي کې زمونږ په دې کمپیوټر کې نو هغه مونږ اوپن کولی شو. ټیک ده؟ دغه شان که زه کریټ نیو باندې کلیک کړم نو کریټ نیو به ما چېرته بوځي که زه په دې فوټوشاپ کې یو سیز ډیزاین کول غواړم د هغې دپاره چې کوم دی مونږه یو ډاکومنټ یو آرټ بورډ اخلو نو هغه بیا مونږه یو سایز لکه تاسو ته فار اګزامپل یو کس وایي که نه چې تاسو ماله ډیزاین جوړ کړئ خو هغه تاته وایي چې ماله دومره ویډت واخله دومره هایټ واخله، مطلب دا دی چې دومره چوړایي واخله او دومره لمبایي واخله. لکه تاسو ته څوک وایي چې ماله 10 فوټه بینر ډیزاین کړه چې د هغې 10 فوټه ویډت دي او 10 فوټه یې هایټ دي. ټیک ده؟ یا 10 فوټه ویډت دي 15 فوټه هایټ وي وټ ایور هر څه چې نو هغې له هغه سایز هر څه بیا مونږ د کوم ځای نه ورکوو. تاسو چې راشئ په کریټ نیو باندې څنګه کلیک کوئ نو تاسو ته به داسې قسمه زه په دې باندې ډېر ټایم ځکه نه ضایع کوم چې دا الریډي ما السټریټر کې دا خبرې ما کړې دي. ټیک ده؟ ما تاسو ته ویلي چې موږ به السټریټر وایو، څو ټولز بیا فوټوشاپ وایو، فوټوشاپ نه پس چې کوم دی بیا به مونږه پریکټیکل ډیزاینینګ له ځو، پای کې به مونږ ګورو چې بینر څنګه ډیزاین کېږي، لوګوز څنګه ډیزاین کېږي، دغه شان چې کوم دی نور چې دا کوم ویب سایټس دي موبایل ایپس دي دا څنګه کېږي. مین خبره دا ده چې اول تاسو د ټولز زده کړئ. ټیک ده؟ نو زه کریټ نیو باندې څنګه ما کلیک کوم ما ته دا وینډو اوپن شوه د نیو ډاکومنټ ته. په دې کې که تاسو وګورئ هم سیم السټریټر په شانتې دی. یس بالکل. ریسنټ باندې که زه کلیک کړم نو ما ته ریسنټ کې به هر هغه څیز شو کېږي چې څه زه اوس ریسنټلی زه څه فایل اوپن کړم نو په ریسنټ کې به ما سره دلته کې هغه شو کېږي. ټیک ده؟ دقه شان سیوټ کې به صحیح چې زه ځان سره څه ډاکومنټ سیو کړم، مطلب زه فوټوشاپ کې څه څیز ډیزاین کړم او هغه ځان سره سیو کړم نو هغه بیا مونږ ته په دې ځای کې شو کېږي. دغه شانتې فوټو ما تاسو ته ویلي وو چې فوټوشاپ چې کوم دی از بیسډ آن پکسلز، مطلب دې لپاره تاسو فوټوز ایډیټینګ، فوټو ریټچینګ، دغه شان زیاتره موږ د پکسلز حوالې سره په دې کې خبرې کوو. ټیک ده؟ نو تاسو څه فوټو دپاره هم څه آرټ بورډز د دې ځای نه اخیستلی شئ. د پرنټ دپاره پرنټ مطلب تاسو یو بینر ډیزاین کوئ یا بل څه څیز داسې ډیزاین کوئ چې هغه به بیا پرنټ کېږي نو هغه بیا موږ د دې ځای نه دا خو بای ډیفالټ چې کوم دي که تاسو وګورئ A6 A5 A3 A4 دا بای ډیفالټ فوټوشاپ چې کوم دی هغو خپل سایزونه دلته کې ایښي لکه A4 پیج نن سبا زما په خیال تاسو کې به داسې څوک نه وي چې هغه به A4 پیج نه پیژني. A4 پیج دغه پیج کله چې تاسو فوټوسټاټ دکان ته لاړ شئ او هغه باندې هغه فوټوسټاټ کوئ هغه هم چې کوم پیج وي
دغه A4 پیج دی. نو دا خو بای ډیفالت دا A4 پیج په پاکستان کې هم A4 پیج، په انډیا کې هم A4 پیج، او که ته امریکې ته لاړ شې هلته کې هم دغه A4 پیج. ټیک ده. نو دا خو چونکې سټنډرډ سایزونه دي، نو فوټوشاپ درته دلته کې ایښي دي. خو ضروري خو نه ده کنه چې اوس تاسو یو کس وایي چې یاره ته ماله ډیزاین جوړ کړه په A4 پیج باندې. یوازې خو هغه نه دی چې تاسو څوک داسې هم ویلی شي چې داسې چل وکړه ماله داسې یو بینر ډیزاین کا چې هغه 10 فوټه د هغې اوږدوالی او 15 فوټه د هغې پلنوالی، مطلب ویډ او هایټ. ټیک ده. نو هغه بیا موږ په سچویشنز باندې ډیپینډ کوي چې تاسو ته کس څنګه وایي. دغه خو چې پرنټ لپاره موږ اخلو، نو موږ د دې ځای نه ډاکومنټ اخلو. دغه شانتې آرټ اینډ ایلوسټریشنز که تاسو چېرته یو خاص آرټ جوړوئ، څه ایلوسټریشنز ډیزاین کوئ، نو هغې له بیا موږ د دې ځای نه آرټ بورډ اخلو. دغه شانتې ویب مطلب دا تاسو ته ما ویلي وم که تاسو به یا د پرنټ لپاره کار کوئ یا به د سکرین لپاره کار کوئ. نو پرنټ خو الریډي پرنټ شو، خو تاسو وپېژندو چې پرنټ هر هغه څیز دی، ما تاسو ته ویلي چې لکه تاسو ټچ کولی شئ چې پرنټیبل که نه، پرنټ خلک چې څنګه یو څیز پرنټ کړي. ټیک ده. او ویب کې موږ سره هر هغه څیز راځي، هر هغه ډیزاین راځي چې هغه به موږ په سکرین باندې اینو، یا چې دا موږ د چا دپاره ډیزاین کوو، زموږ چې کوم ټارګیټډ اډینس وي هغو به یې څه کوي، په سکرین باندې به یې ویني. ټیک ده. نو هغه له بیا موږ د دې ځای نه لیټ سپوز تاسو د فیسبوک دپاره بینر ډیزاین کوئ، نو هغه بیا موږ د ویب دلته کې موږ کلیک کوو، دې ځای نه موږ سایزونه ورکړو وغیره، او بس بیا کریټ کړو لکه څنګه چې موږ په ایلوسټریټر کې کوو. ټیک ده. دغه شان چې کوم دی که تاسو د موبایل اپ ډیزاین کوئ، دا به موږ بیا مخکې خبرې کوو چې یاره موبایل اپس موږ څنګه ډیزاین کوو، د آرټ بورډز موږ څنګه اخلو. خو اوس هسې سمپلی تاسو ځان په دې باندې پوه کړئ که لیټ سپوز که تاسو ته د آیفون ایکس دپاره یو اپ ډیزاین کوئ که نه، نو هغه بیا تاسو ته خو دا پته نشته اوس چې د آیفون ایکس سایز څه وي. نو بای ډیفالت فوټوشاپ لګېدلی دی او په خپله باندې هغه تاسو دپاره دلته سایزونه ایښودي دي. ټیک ده. نو دې باندې به موږ مخکې خبرې کوو. دغه شان چې کوم دی فلم اینډ ویډیو، مطلب که تاسو د فلم اینډ ویډیو دپاره کار کوئ، نو هغې کې بیا موږ د دې ځای نه چې کوم دی هغې له آرټ بورډ راواخلو او په باندې موږ خپل ډیزاینینګ کوو. ټیک ده. زموږ مین کار څنګه چې ما تاسو ته په ایلوسټریټر کې ویلي هغه د دې سره چې تاسو به د پرنټ دپاره یو ډاکومنټ څنګه اخلئ، مطلب تاسو یو څیز ډیزاین کوئ هغه پرنټ کېږي، یا تاسو یو ډیزاین کوئ او هغه به په سکرین باندې ښکاري. زموږ مین کار د دې سره دی. ټیک ده. نو دا شو موږ سره د فوټوشاپ کې یو نوی ډاکومنټ سلیکټ کول. امید دی تقریبا تاسو پوه شوي یئ. زه راځم په دې پرنټ باندې کلیک کوم. زه چې څنګه په دې پرنټ باندې کلیک کوم، دلته که تاسو په دې A4 پیج باندې کلیک کوئ که نه، نو دې رایټ سایډ ته تاسو ته دلته کې داسې سایزونه ښکاري. ټول نه اول که تاسو دلته کې وګورئ پریسیټ ډیټیلز، پریسیټ ډیټیلز کې دلته کې یو نوم لیکلی شوی دی انټایټلډ 1. دا د دې نوم دی. لکه اصل کې فور ایگزامپل زه اوس څه څیز ډیزاین کوم، لیټ سپوز یو بینر ډیزاین کوم، دا نوم دی د هغه بینر چې کوم وي د هغې هغه نیم. ټیک ده. لکه دلته ولیکم چې بینر ډیزاین، زه بینر ډیزاین کوم. ټیک ده. یا زه فیسبوک بینر ډیزاین کوم. سمپل دا نیم دی، په دې کې هیڅ راکټ ساینس نشته، لکه څنګه چې موږ په ایلوسټریټر کې ویلي. ټیک ده. دا زما د دې بینر چې کوم دی ډاکومنټ چې کوم زه به جوړوم دا د هغې نیم دی. ټیک ده. دې نه پس لاندې که تاسو وګورئ یو دی ویډ او بل څه دی هایټ. ویډ به هم تاسو پېژنئ، هایټ به هم تاسو نه پېژنئ. چې څوک یې نه پېژني نو وایي پېژنئ، ښه پېژندل یې لازمي دی. ویډ وایي پلنوالي ته، هایټ وایي اوږدوالي ته. ټیک ده. دې نه مخې ته د ویډ نه مخې ته که تاسو وګورئ که نه ملي میټرز، او که دا زه اوپن کم کلیک کم دلته کې، نو ګوره ما ته اوپن شي پکسلز، انچز، سینټي میټرز، ملي میټرز، پوینټس، پیکاز. ټیک ده. دې ته موږ وایو میجرمنټ یونټس. دا ما تاسو ته په ایلوسټریټر کې ویلي. ټیک ده. چا چې دا ویډیوز ریګولر کتلي او 1 by 1 hours کتلی، دا پوره د ګرافیک ډیزاینینګ پوره کورس دی. ټیک ده. موږ به څه کوتاهیانې زمانه شوې وې، ما څه ویډیوز ډېر لیټ اپلوډ کړل چونکې زما څه مصروفیات، خو بیا هم نن نه پس انشاءالله زه به کوشش کوم چې زه ډیلی 3 to 4 ویډیوز چې کوم دی هغه زه ډیلی بیسس باندې هغه زه وخېږم. ټیک ده. خو تاسو ګورئ خپل انټرسټ په دې کې لږ انټرسټډ شئ نو ښه به وي. دې ځای نه موږ میجرمنټ یونټ اخلو. مطلب تاسو ته ما ویلي چې کله تاسو د پرنټ لپاره کار کوئ نو سمپلی انچز اخلئ، او که چېرته تاسو د سکرین لپاره کار کوئ ما وی بیا به څه اخلئ، یس پکسلز به اخلئ. چونکې زه د پرنټ لپاره کار کوم نو زه به انچز واخلم. چې څنګه دا ما انچز ته کنورټ کړو نو تاسو ته ګوره دا اسان شو که نه. اوس تاسو ته پته ولګېده چې ستاسو چې کوم ډاکومنټ به تاسو ډیزاینینګ کوئ د هغې ویډ به څومره وي، هغه څه 8.268 انچز دی، او د هغې هایټ به څومره وي، هغه څه 11.693 انچز دی. ټیک ده. امید دی په دې باندې تاسو پوه شوي چې ویډ څه ته وایي، هایټ څه ته وایي، او میجرمنټ یونټ به تاسو د پرنټ لپاره انچز سلیکټ کوئ. ټیک ده. دا غلطي انچز ځکه ده چې هر انسان انچز پېژني چې انچز کې به مطلب انچ څومره وي. ټیک ده. دغه شان چې کوم دی اورینټیشن موږ سره راځي. اورینټیشن هم څه ته وایي، یس موږ سره 2 اورینټیشنز دي، پورټریټ اورینټیشن
and landscape orientation ٹھیک ده نو portrait orientation چې کوم دی دا د پیج چې کوم دی د تاسو ته دسي portrait کې پروت دی لکه څنګه ما تاسو ویلو دی با او د دې ته وګورئ که تاسو دې نو already دلته کې تاسو ته د icon شته ټیک ده illustrator کې دا ما ډېر په ډیټیل سره سټډي کړو د دې علاوه دلته کې تاسو سره آپشن دی ارت بورډز که تاسو چک کړئ نو چک کیږي که تاسو یې ان چک کړئ نو ان چک کیږي هم دا به هم زه تاسو ته ووایم چې د ارت بورډز آپشن دلته کې ولې دی او دا چک کیږي ولې او ان چک کیږي ولې تر دې دمه دا همداسې پرېږدئ ټیک ده نیکسټ موږ سره راځي ریزولوشن دا راسټر افیکټس دی کوم چې په هغه الستریټر کې و هغه ما چې تاسو ته وایي چې کله د پرنټ لپاره اخلئ نو 300 به اخلئ او چې کله د سکرین لپاره اخلئ نو 72 به اخلئ ټیک ده نو دلته کې به هم چې پرنټ لپاره زه کار کوم که نه نو زه به 300 ریزولوشن اخلم ټیک ده پکسلز پر انچ دا همداسې پرېږدئ کلر موډ چې کوم دی ما تاسو ته ویلي موږ سره 2 کلر موډز دي یو RGB او بل څه CMYK خو که زه دلته کې اوپن کم نو فوټوشاپ کې دلته کې کلر موډز لږ شان سیوا شوي دي بیټ میپ دی ګرے سکیل دی RGB دی CMYK دی او لیپ کلر دی زمونږ کار د RGB سره دی او د CMYK سره دی نو ما تاسو ته ویلي چې کله هم تاسو یو څیز ډیزاین کوئ او دا څیز به وروسته پرنټ کیږي نو تاسو به د هغې کلر موډ CMYK اخلئ سیان میجنټا یلو او د کې مطلب کی خو کی وای بلیک تا ٹھیک تا او چې کله تاسو سکرین لپاره کار کوئ کنه نو مې په تاسو اخلي RGB واخلئ نو زه د پرنټ لپاره یو څه ډیزاین کوم ما CMYK واخلم CMYK کلر ټیک تا دا پرنټ کلر موډ دی دا شان چې کوم دی د کې یو فوټوشاپ کې دا خبره ده تاسو هغه تیر لیکچر کې هم د چا کوېسچن ویو الستریټر کې چې یاره موږ د دې ارت بورډ کو پیژنئ ټول یس نو ارت بورډ تاسو پیژنئ ارت بورډ کلر به موږ دلته کې نشو چینج کولی دلته کې تاسو د ارت بورډ کلر هم چینج کولی شئ لکه زه دلته کې راواخلم اوس چې کوم دی د ارت بورډ کلر کم دی وایټ دی نو که زه کریټ کم که نه نو ګورئ ورته ګورئ وایټ کلر ارت بورډ ما سره سره وایټ کلر دی او اورینټیشن دی چې دا پیج چې کوم دی وګورئ دی چې ورټیکلی ولاړ دی دا اورینټیشن دی کوم چې ما تاسو ویلو ټیک ده ښه که زه د دې ځای نه د دې شارټ کریټ نیو باندې زه کلیک کوم نو د کریټ نیو شارټ کی هلته کې څه وه په الستریټر کې څه وه یس کنټرول ان نو که تاسو کنټرول ان ووهئ که نه په خپل کیبورډ باندې هم به تاسو دغه ډاکومنټ راشي ټیک ده دلته کې وګورئ ریسنټ کې ما چې اوس کوم ارت بورډ اوپن کړو کوم سایز کې 8.2 او 11 د A4 پیج سایز نو دلته کې تاسو سره راغستی دی دلته کې زه د بیک ګراوند کانټینټ دا کلر لیټ سپوز دا ز بلیک کوم او دې زه کریټ کوم بیا به څه چلی ارت بورډ کلر به چینج شوی بلیک شوی وي امید دی تاسو په ډیر ښه پوه شوي چې دا مین وینډو چې کوم دا دې نه مونږ ځان له یو ډاکومنټ څنګه سلیکټ کوو ټیک ده نو زه به دا چې کوم بیک ګراوند کانټینټ دی دا کلر چې کوم دی دا به زه وایټ کوم ځکه چې وایټ ښیي او بلیک هم ښیي خو زما وایټ خوښ دی ټیک ده ستاسو خپله مرضي ده که چا بلیک خوښ وي بلیک یې اخیستی شي ټیک ده نو داسې مونږ یو ډاکومنټ سلیکټ کوو د پرنټ لپاره دغه شان که تاسو د ویب لپاره ډاکومنټ سلیکټ کوئ ویب مطلب دا دی چې د سکرین لپاره تاسو ډاکومنټ اخلئ مطلب دا دی چې تاسو یو څیز ډیزاین کوئ او دا به یو انسان یا ستاسو چې کوم اډینس وي هغه به یې په سکرین باندې ویني ټیک ده نو هغه به د ویب ته راشي او دې نه تاسو خپل ارت بورډ سلیکټ کړئ زه ویب ته راغلم دلته کې به مونږ څه کوو څه به کوو یس نیم به چینج کوو مطلب زه اوس انسټاګرام له بینر جوړ ډیزاین کوم انسټاګرام بینر ټیک ده دغه شان ویډ او هایټ به زه ورکوم او میجرمنټ یونټ به سکرین دپاره مونږ سره صحیح یس پکسلز به ښه دا به اوس انچز نه اخلئ چې سکرین دپاره اخلئ نو سکرین مجر کیږي په پکسلز کې ټیک ده دا به پکسلز اخلئ نو لیټ سپوز اوس یو سایز واخلم انسټاګرام سایز چې کوم دی هغه دی مونږ سره 1080 by 1080 دا موږ سره پکسلز دا موږ سره انسټاګرام سایز دی او اورینټیشن خو دا به څوک وایي چې دې اورینټیشن به صحیح شته پکې داسې څوک لیجنډ نو تاسو ماته چې چلو چې دا تاسو ماته په کمنټ کې ووایئ چې 1080 by 1080 دا به هاریزنټل دی راځي که ورټیکلي به راځي ټیک ده دا به تاسو ماته ووایئ چې یاره مطلب دا به څنګه ارت بورډ وي دغه شان چې کوم دی اورینټیشن خو تاسو وپېژندو ارت بورډ اوس د ارت بورډ آپشن دی که نه نو ستاسو مرضي ده که تاسو چیک کوئ او کنه چیک کوئ الان سات دا آف کوئ مې چیک کوئ ټیک ده دا به تاسو ته بیا مخکې کلاسز کې ووایم چې یاره د ارت بورډز مطلب څه دی الان سات سکپ کوئ دا ریزولوشن ما تاسو ته ویلي سکرین لپاره به تاسو 72 اخلئ ټیک ده دا د پرنټ نه لږ کم وي هغه 300 وي او دا 72 وي دغه شان چې کوم دی دا به پکسلز پر انچ او کلر موډ به صحیح RGB ځکه چې RGB سکرین کلر موډ دی او دغه شان چې اوس تاسو دا کریټ کوئ
نو وګورئ ورته. دا ماته چې کوم دی زما آرټ بورډ راغلو او په زه چې اوس څه هم ډیزاین کوم هغه زه په دې آرټ بورډ له پاسه ډیزاین کوم او دا زه بیا ځان سره په یو جی پی جي یا پی ان جي فارمیټ کې سیو کوم او دا د فیسبوک یا انسټاګرام ته اپلوډ کوم نو دا بالکل د هغې چونکې فټ سایز دی نو هغې باندې به ښه برابر ښکاري. زما ډیزاین به ښه های کوالټي ډیزاین وي. ټیک ده. نو ستاسو هغه کوېسچن چې ما ستاسو نه کوم کړی و د هغې انسر تاسو دلته میلاویږي چې 1080 پکسلز دا داسې شو ویډ دی او 1080 پکسلز د دې داسې هایټ شو نو مطلب دا شو چې دا یو سکویر وي. ٹھیک ده که نه مطلب 1080 دا مربع شو که نه 1080 پکسلز یې ویډ شو او 1080 پکسلز د دې څه شو هایټ شو. نو دا موږ سره د فوټوشاپ اوس مین انټرفیس ته موږ رادننه شو او دا انټرفیس ته که تاسو وګورئ دا تقریبا د دغه الوسټریټر انټرفیس په شانتې دی او تاسو په دې کې څه ټولز دي چې هغه الریډي موږ په الوسټریټر کې کړي دي نو تاسو به ډېر په اسانه باندې ګیټ کړئ خو داسې ټولز دي چې هغه پکې نوي دي چونکې فوټوشاپ یو پکسل بیس سافټویر دی او الوسټریټر یو ویکټر بیس سافټویر دی نو لږ ډېر ډیفرنس به پکې خامخا وي. په نیکسټ لیکچر کې به موږ د دې ځای نه چې کوم د دې دا مین انټرفیس دی د فوټوشاپ ته دا به ډسکس کوو. نو دا لیکچر باندې که تاسو پوه شوي یئ ټیک ده که نه یې پوه شوي نو پلیز تاسو کمنټس کې لږ خپل ایشو چې کوم دی ما ته خو داسې پته لګي نه زه خو تاسو ته بالکل لکه د ګراوند نه لګیا یم چې تاسو یې زده کوئ خو بیا هم که چېرته تاسو ته پکې څه پرابلمز وي نو مهرباني وکړئ لاندې کامنټس چې کوم دي په هغې کې خپل پرابلم منشن کړئ چې زه تاسو په هغې باندې پوه کړم. ټیک ده لازمي د دې دا ویډیو چې چا هم وکتله نو تاسو مهرباني وکړئ د دې فیډبیک ماله ضرور راکړئ. ټیک ده ځکه زه ستاسو لپاره دومره محنت کوم نو تاسو له هم پکار ده چې ماله کم از کم صرف هغه فیډبیک ماله راکړئ چې ما ته پته ولګي چې تاسو پوهېږئ نه پوهېږئ کوم ځای کې تاسو ته پرابلمز دي چې نیکسټ لیکچر کې موږ پرابلمز وباسو. او بله خبره دا ده چې موږ به ډیلي چې کوم دی نن نه 3 ویډیوز به د ورځې موږ اپلوډ کوو او تاسو یې ګورئ چې تاسو دا یو ډېر زر فوټوشاپ او الوسټریټر کې تاسو خپل مهارت حاصل کړئ او د هغې نه پس بیا موږ فریلانسینګ کورس کوو نو تاسو ته به زه دا هم ښیم چې تاسو به چې کله تاسو دا څیز زده کړو دې نه به تاسو پیسې څنګه ګټئ ځکه چې یوازې خو پیسې خو ډېر خوږ شی دی پیسې نه بلکې زه به ډالر یادې کړم. ټیک ده نو ستاسو به هم خوښي زما خو ډېرې خوښي او که ستاسو نه یې خوښي یو کس دی هغه به وایي یاره وایي زما چې کوم دی وایي پیسې نه یې خوښې نو که یو نه یې خوښې نو مهرباني وکړئ هغه ماله راکړئ زما ډېرې خوښې. ټیک ده خو انشاءالله د دې کورس نه پس ماله فیډبیک ضرور راکړئ چې بیا موږ ګوره فریلانسینګ کورس هم دلته کې په دې چینل باندې سټارټ کوو خو اول فریلانسینګ نه سټارټ کوو اول دا فوټوشاپ الوسټریټر دا موږ کمپلیټ کوو په دې کې تاسو ډیزاینز جوړول زده کړئ د هغې نه پس به انشاءالله تعالی بیا موږ فریلانسینګ کورس کوو. ټیک ده فیډبیک ماله ضرور راکړئ نیکسټ لیکچر کې به میلاویږو. تھینک یو سو مچ.